سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د پایتان د کلاس نوی درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په یو څه نوي موضوعاتو باندې کار کوو چې دې موضوعات ته موږ او تاسو میچ کیس سټیټمنټس ویلی شي دا لومړی خو درس موږ او ستاسو څوارلسم دی او دې نه مخکې هم موږ او تاسو په یو څه موضوعاتو باندې کار کړی و غالبا دې نه مخکې موږ او تاسو نیسټډ اف ویلی و سمه ده نو په دې درس کې به موږ او تاسو په میچ کیس سټیټمنټس باندې کار کوو ګوري میچ کیس سټیټمنټس هم د اف ایلس باندې کار کوي یا که چیرې تاسو له دې نه مخکې تاسو جاوا سکرپټ ویلی اوسي نو هلته موږ او تاسو سره چې دی یو هغه دی سټیټمنټ دی د سویچ په نوم سمه ده دی سیم هماغسې کار کوي صحیح ده میچ کیس سټیټمنټ او سویچ موږ او تاسو سره تقریبا یو رقم کار کوي ګورې د دوی اصلي هدف موږ او تاسو سره څه شی دی میچ کیس سټیټمنټس موږ او تاسو سره څه کوي A match case statement will compare a given variable's value to different shapes. صحیح ده دغه زموږ او ستاسو چې کوم given value دی دا به د مختلفو شیپونو سره دی څه کوي چک کوي به یې صحیح ده also referred to as pattern او دې ته موږ او تاسو refer کولی pattern سره هم څه کوی شو refer کوی شو The main idea is to keep comparing the variable with all the present patterns. دی به څه شی کوي موږ او تاسو سره دی مین ایډیا هم دغه دی چې دی به دغه چې کوم ویریبلز موږ سره موجود دي دا به یو سره څه شی کېږي زموږ ډیټا به څه شی کېږي کمپیر کېږي د هر یو پیټرن سره به زموږ ډیټا چې کوم دی میچ کمپیر کېږي میچ کېږي به until it fits to one تر دې چې دی څه شی کېږي یو سره فټ کېږي راځئ ډېر ساده اگزامپل ما تاسو دلته درکړی فرض کې یو ویریبل دی د ایکس په نوم او په دې کې ما انپوټ اخیستی انټر د ویلیو اف ایکس ما ورته ویلي چې د ایکس ویلیوز چې کا انټر کا میچ کې موږ او تاسو لومړی ورته ویلي دي که چیرې ایکس مساوي صحیح ده لومړی موږ او تاسو دغه ایکس ویریبل ورته په نښه کړی چې یعنې موږ دغه ویریبل په اړه خبره کوو صحیح ده دې نه وروسته لومړنی کیس کې موږ ورته ویلي کیس 0 کې سمه ده که چیرې x کې یعنې 0 ولیکل شو نو ته په دې حالت کې ورته ولیکه چې x is 0 دغه x څه شی دی صفر دی که چیرې دا 5 و نو ته ورته ولیکه x is 5 چې x څه شی دی 5 دی او که چیرې دغه علامه موږ او تاسو ورکړو دې مطلب دا چې یعنې else کې راغی موضوع یعنې یو سره هم میچ نشو نو په دې حالت کې ته خپله x ورته څه کا پرنټ کا راځئ په عملي ډول ګورو چې څنګه کار کوي موږ او تاسو سره دا زه دغه ټیکسټ چې کوم کوډ چې کوم ما پخوانی لیکلی دی زه ریموف کوم یو ویریبل جوړوم د ایکس په نوم او په دې کې یو انپوټ اخلم سمه ده په انپوټ اخیستو نه مخکې زه دلته ورته لیکم چې انټیجر ځکه انپوټ موږ او تاسو په انټیجر کې اخلو سمه ده او زه دلته ورته انپوټ اخلم او ورته وایم چې enter the value of x د x value څه شی کا انټر کا همدغه کار خو موږ او تاسو اوس ترسره کړ دې نه وروسته موږ او تاسو اوس د میچ کیس سټیټمنټ ته استفاده کوو لومړی خو موږ او تاسو راځو دلته ورته څه لیکو میچ څه شی میچ کول غواړو موږ او تاسو سره د x په نوم چې کوم ویریبل دی نو x به ورته دلته لیکو x ویریبل به ورته مشخصه کوو او دې نه وروسته به ورته کیس لیکو کیس که چیرې دی څه شی وشو 0 شو یعنی صفر په دې کې ولیکل شو نو ته موږ سره څه پرنټ کوه پرنټ کا موږ ته چې x is 0 صحیح ده دی موږ سره پرنټ کا کیس که چیرې همدغه کې ولیکل شو چې 15 نو په دې حالت کې ته موږ سره پرنټ کا چې سوري ته موږ سره پرنټ کا چې x is 5 صحیح شو که چیرې همدغه موږ او تاسو سره کیس زه بیا ورته بل لیکم که چیرې یعنې دی په دې کې موږ او تاسو کولی شو ډېر کیسونه چک کړو صحیح ده زه ورته یم چې که چیرې دلته لیکل کېده چې 10 نو په هغه حالت کې ته پرنټ کا او پرنټ کې ورته ولیکه چې x is 10 همداسې یو بل کیس په هم واچو ورته زه ورته لیکم که چیرې همدغه 10 و نو په هغه حالت کې ته ورته ولیکه چې پرنټ کا ورته print so ورته print کا print کې ورته ولیکه چې x is print او print کې ورته ولیکه چې x is 20
سمه ده x is 20 او اخیره کې کچېرې کیس انډرسکور یعنی یو سره هم د څه کېده نه مساوي کېده یو سره هم جوړ نه راتلو نو په هغه حالت کې ته ورته څه شی لیکه په هغه حالت کې پرنټ کته موږ سره چې خپله دغه x ویلیو چې څه وه هماغه موږ ته بېرته څه شی کوه پرنټ کوه نو دا شو موږ او تاسو سره یو کوډ چې کوم موږ او تاسو ولیکو اوس ماته وایي انټر د ویلیو اف x که چیرې زه ورته 0 لیکم ماته وایي x is 0 که چیرې زه همدلته ورته یو بل څه لیکم فرض کې زه ورته لیکم 15 یا زه ورته ډایرکټلی 20 لیکم نو ماته وایي x is 20 او که چیرې ما ورته دلته لیکلو چې لس نو بیا به ماته ویلی چې x is 10 صحیح ده او که چیرې ما ورته 5 لیکو بیا به ماته ویلی چې x is 5 موږ ورته څه ولیکل زه به دا دوباره رن کوم زه به دا ډیلیټ کوم او دوباره به رن کوم څه ایرر موږ نه رامنځته شو دلته ښه ماته وایي انټر د ویلیو اف x زه ورته 5 لیکم نو ګورئ وایي x is 5 او که چیرې زه ورته یو بل څیز انټر کوم فرض کې زه ورته لیکم چې 200 نو 200 به بېرته موږ سره پرنټ کېږي ځکه موږ او تاسو اخرني کیس کې ورته ویلي که چیرې یو سره هم نه میچ کېږي نو خپله د x ویلیو موږ ته څه کوه پرنټ کوه نو دا و یو څه موضوعات د میچ کیس سټیټمنټس راځو همدغه سیم پوښتنې به موږ او تاسو له چاټ جي پي ټي څخه وکړو او دی به موږ او تاسو ته یو څه نوي معلومات راکړي سمه ده یو څه نوي موږ او تاسو سره به دی چې کوم دی پروژې به یې موږ ته راکړي او نور څه هغه هم موږ ته راکوي ګورئ یو خبره زه تاسو ته دا کلیر کړم ډېری خلک دا هم وایي چې تاسو یاره د چاټ جي پي ټي څخه استفاده کوئ او دا کوئ او هغه کوئ نو دا موضوع اصل کې څه داسې دا کار څه داسې هم کوی شم چې سلاید کې همدغه چې کوم دی ماته راکوي کوم طریقه یا کوم پروسس دی ماته راکوي کوم پروژه دی ماته راکوي دا تاسو ځای پر ځای کړم خو زه غواړم چې تاسو سره نور هم کلیر اوسم تاسو ته نور هم کلیر معلومات درکړم یعنې دې نه مخکې ما دغه ډیزاینونه ترسره کړي دي یو څه ډیزاین اوس نن ما د یو براوشر لپاره ډیزاین ترسره کړ او همدا نن مې یو لوګو هم ډیزاین کړه زه تاسو ته حقیقت کې وایم چې دا ټول کارونه چې کوم دي د ای آی کمال دی ای آی نه ما آیډیا اخیستې ده نظریه مې اخیستی ډېری کارونه ما د ای آی په واسطه په دې کې ترسره کړي ده اصلا چې دغه ایمیج هم ما دا خپله ډیزاین نه کړی سټر کې دی هم ما اخیستی ده له ای آی څخه نو موضوع څه داسې دی چې څومره هم موږ او تاسو له ای آی سره ځان اچست کوو نو همدغومره زموږ او ستاسو لپاره ښه دی نو ای آی زموږ او ستاسو کار اسانه کوي سمه ده نو زه راځم ویډیو به زیات نه اوږدوو زه راځم دلته ورته وایم چې give me some examples in match case state in Python سمه ده ما دغه هغه ترېنه وغوښته نو ګورئ میچ کیس سټیټمنټس کې یو بل ښه مثال دا راکړه موږ او تاسو ته د څه شي ډیز آف د ویک مثال یې راکړ راځئ زه همدغه له دې ځای څخه کاپي کوم او دلته یې پیسټ کوم او تاسو ته یې په عملي ډول ښیم چې دی څنګه کار کوي ګورئ دلته یو ویریبل اخیستل شوی او په دې کې انپوټ اخیستل شوی ورته ویلی چې انټر ا ډے یو ورځ څه شی کا انټر کا میچ ډے دلته میچ کیس کې ورته ویلی چې ډے په نوم دغه ویریبل راګین کا او دلته کیس کې که چیرې یعنې دې کې منډے لیکل کېده نو سټارټ اف د ویک نو منډے سټارټ اف د ویک د دوی لپاره خو زه به همدغه څه شی کومه سیټرډے کومه ځکه زموږ او ستاسو لپاره سټارټ اف د ویک چې کوم دی سیټرډے ډے دی او ویکند از نیر فرایډے به موږ او تاسو ورته دغه به ورته موږ او تاسو ټیوزډے دا به ورته ټیوزډے کو چې ویکند از نیر او په دې نه وروسته به موږ او تاسو ورته دلته یو بل هغه ولیکو چې فرایډے یوازې فرایډے زموږ او ستاسو خپله ویکند دی نو زه به دا بل ترېنه لرې کړم فرایډے it's the weekend او که چیرې د علاوه یو څیز انټر کېږي نو اټس ا نارمل ډے زه راځم همدغه ایکزیکیوټ رن کوم ما ته وایي انټر ډے که چیرې زه دې ته ولیکم چې سیټرډے او ما انټر پریس کوئ اټس ا نارمل ویک ډے موږ او تاسو سپیلنګ کې یو څه مسټیک ترسره کړ صحیح ده
زه راځم دلته ورته بیرته لیکم ساترډے TURDAY اوس صحیح شو ما ته وایي start of the week لومړنی کیس سره میچینګ وکړو نو دا یې موږ او تاسو ته پرنټ کې موږ ته وایي چې وایي start of the week دی چې دی start of the week دی که چیرې همداسې موږ او تاسو سره یو کیس سره هم نه میچ کېږي ما ورته فرض کې ولیکو چې Sunday یعنی یو کیس سره هم دلته نه میچ کېږي نو دلته به ما ته دغه اخرنی اکزیکیوټ کېږي سمه ده ما ته به وایي it's a normal day انټر زه پرس کوم وایي it's a normal week day او که چیرې دلته یو بل کیس سره میچ کېده فرض کې دلته یو چا ورته ولیکي چې Friday او ما انټر پرس کوم ما ته وایي it's the weekend دا څه شی دی weekend دی همداسې نور اگزامپلز هم دلته موږ او تاسو سره څه شی دی شته دی ګورئ دلته هم ډېر یو ښه مثال ورکړی دی چې له دې نه تاسو کولی شئ ډېر څه زده کړئ فرض کې زه همدغه کوډ ډایرکټلی راخلم کاپي کوم او دلته یې چې کوم دی پیسټ کوم او زه دا ټول هغه لرې کوم اوس یې زه تاسو ته په عملي ډول ښیم چې دی څنګه کار کوي لومړی یو ویریبل اخیستی د num1 په نوم او په دې کې انټیجر ډیټا ټایپ اخیستی ورته ویلي چې فرست نمبر یعنې لومړنی نمبر څه شی که انټر که بیا یې نمبر 2 اخیستی دی صحیح ده یو دویم ویریبل اخیستی نمبر 2 په نوم انټیجر او دې کې ویلي چې سیکنډ نمبر انټر که او دلته اپریټر په نوم یو ویریبل اخیستی دی چې دلته ورته ویلي چې انټر اپریټر یعنې یو اپریټر پکې څه شی که انټر که که پلس یې ولیکه پلس جمع یې که که مکس یې ولیکه نو منفي که که ضرب یې ولیکه نو ضرب یې که که ملټیپلیکیشن او ملټیپلیکیشن که سبسټراکشن او سبسټراکشن صحیح ده کار څه و هماغه ته په کتو سره به دی څه شی کېږي کار ترسره کوي اوس میچ اپریټر میچ کې ورته څه ویلي ګورئ اپریټر یې راخیستی دلته استعمال کړی اپریټر کې لومړی کیس کې ورته ویلي وایي که چیرې دغه کیس څه شی شو مساوي و له پلس سره نو په دې حالت کې ته ریزلټ کې ورته څه شی کوه ریزلټ کې ورته پرنټ کوه چې num1 پلس num2 یعنی نمبر 1 راواخله جمع کله نمبر 2 سره کم دغه کې ماینس و نو ته څه شی کوه num1 راخله له num2 څخه یې منفي کوه که چیرې دی موږ او تاسو سره ضرب نو num1 راواخله ضرب یې کړه num2 سره همدغسې که چیرې تقسیم و نو ته راواخله که چیرې دغه num2 مساوي کم و یا مساوي و صحیح ده که چیرې دغه num2 څه شی و موږ او تاسو سره مساوي نه و له صفر سره نو په دې حالت کې ته ریزلټ کې څه شی کوه num1 او num2 سره تقسیموه num1 راخله num2 سره تقسیموه else که چیرې دی کې یو هم نو که چیرې دغه هغه زمونږ او ستاسو یعنې غلطېده نو په دې حالت کې ورته ولیکه cannot divide by 0 صحیح ده divide by 0 یعنې 0 سره موږ او تاسو ډیویژن نشو ترسره کولی دلته ورته حالا همداسې ویلي چې که چیرې num2 څه شی و یعنې مساوي و له 0 سره مساوي نه و له 0 سره داسې ورته ویلي سرچپه کار یې کړی دغه علامه چې کله موږ او تاسو اچو دې مطلب دا دی که چیرې نه و نو دلته هم ورته همداسې ویلي که چیرې دی مساوي نه و له دې سره له صفر سره نو په دې حالت کې ته ورته دا کار کوه خو که چیرې دا غلطېده یعنې دی مساوي کېده له صفر سره نو ته ورته ووایه چې 0 سره موږ نشو کولی څه شی کو تقسیم ترسره او اخرنی کیس کې ورته ویلي که چیرې یعنې یو سره هم نه هغه کېدو نو انویلر اپریټر ورته ولیکه راځئ په عملي ډول ګورو چې دی څنګه کار کوي لومړی نمبر دی وایي انټر کا لومړی نمبر فرض کې زه ورته وایم چې لومړی نمبر زما 300 دی ما ته وایي انټر اپریټر دی انټر کا څه شی غواړي ترسره کړي زه ورته وایم چې زه غواړم جمع ترسره کړم سیکنډ نمبر ورته هغه کوم نمبر سره چې جمع کول غواړي زه ورته وایم 600 انټر پرس کا ریزلټ موږ سره 900 شو 300 جمع 600 900 که چیرې همدلته موږ او تاسو ورته یو بل څیز لیکلی او فرست نمبر دی ورته ولیکه فرض کې زه ورته وایم 15 اپریټر کوم یو استعمالول غواړي زه تقسیمول غواړم 15 تقسیم 100 15 تقسیم 10 او زه انټر پرس کوم ما ته وایي 0.15 رسېږي دا ریزلټ شو همداسې که چیرې زه ورته فرض کې ما ته وایي فرست نمبر دی څو دی فرست نمبر زما 12 دی 120 دی اپریټر د څه شی دی منفي کول غواړم سیکنډ نمبر دی څو ورنه منفي کول غواړي زه ورته وایم چې زه ورنه 100 منفي کول غواړم انټر پرس کا ما ته وایي 100 ریزلټ دی 100 نه 100 منفي کړي 100 پاتې کېږي 100 نه چې 100 منفي کړي 100 پاتې کېږي موږ او تاسو سره نو دغه یو څو مثالونه ول په سویچ کې سوري په میچ کیس کې سویچ چې دی په جاوا سکرپټ کې ووسي نو تاسو کولی شئ چې نور مثالونه هم خپل ځان سره وګورئ چک یې کړئ
چې کوم یو مو خوښ و چاټ جی پي ټي نه ډېر استفاده کوئ صحیح ده چاټ جی پي ټي تاسو سره ډېر کومک کوي دا خبرې چې کوم دي دا ټول یعنې غلطې دي چې کوم خلک وایي چې یعنې موږ او تاسو باید د ای آی څخه استفاده ونه کړو او داسې خبرې دا ټول غلط خبرې دي سمه ده نو کوشش کوئ څومره چې کوی شئ د ای آی نه استفاده وکړئ دغه یو لاګین رول دی دا به هم زه تاسو ته په عملي ډول وښیم تر څو ستاسو کنسپټ نور هم کلیر شي ګورئ یو هغه یې جوړ کړی د ویریبل د رول په نوم او په دې کې انپوټ اخیستی انټر یور رول د انټر کړه که چیرې کیس کې ورته ویل که چیرې رول یې اډمن نو ورته وایي ویلکم اډمن که چیرې ټیچر ورته وایي ویلکم ټیچر که چیرې سټوډنټ ورته وایي ویلکم سټوډنټ که چیرې ګیسټ و لیمیټډ اکسس ورته ولیکه او که چیرې یو هم نو اننون رول زه راځه فرض کړئ زه ورته وایم چې زه اډمن یم سمه ده ماته وایي او په دې کې یو خبر تاسو په یاد وساتئ چې په دې کې دی چې دی موږ او تاسو سره میچ کیس سټیټمنټس کې یو خبر دا دی چې دا کیس سنسټیټیو دی یعنې که چیرې دلته اوس په لوی حرف باندې ای لیکل شوی و او دلته ما په کوچني ولیکه نو ریزلټ به زما غلط راوځي یعنې دا چې دی کیس سنسټیټیو دی کیپټل او سمال لیټر ته هم دی ګوري اوس که چیرې ما کیپټل کې ولیکم دغه ماته وایي ویلکم اډمن او که چیرې همدغسې راغلم او دلته ما ورته ولیکه اډمن په وړو حروفو ما ته وایي اننون رول ځکه دلته یو ایرر رامنځته شو چې ای دلته کیپټل و هلته موږ او تاسو سمال ولیکه همداسې که چیرې زه ورته یم چې زه ټیچر یم نو ماته وایي ویلکم ټیچر نو تاسو کوشش کوئ چې څومره زیات کولی شئ د ای آی څخه استفاده وکړئ او دا یو ډېر ښه کار دی چې تاسو د ای آی څخه استفاده کوئ په خپلو پروژو کې په خپلو کارونو کې دا ستاسو لپاره ډېره ګټه رسوي نو دا اوس موږ او ستاسو د نن ورځ درس تر بیا د خدای په امان ښه وخت